سپیکی ننا 10 خصلتونه لس خصلتونه الله جل شانه دسی پیدا کړي. حسن بصری رحمت الله تعالی علیه فرمای صدا لس خصلتونه په کوم مؤمن کې نه راشي نو دا ډېر ښه خصلتونه دي. حسن بصری رحمت الله تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ کتے کے اندر 10 خصلتیں ایسے ہیں جو مومن کے اندر پائی جانا چاہیے. نمبر 1 کتا بھوکا رہتا ہے جو صالحین کے آداب میں سے ہے. پہلا پسپی کی صفت دادا تو سپے وگے جانو سی داری صالحین و دینی کو خلق والا عادت تا. نمبر 2 اس کا کوئی مکان خاص نہیں ہوتا ہے جو متوکلین کی علامت میں سے ہے. اس پی ول خپل خاص یو کور نوی دایما کور ده او دا توکل کون کو علامات ته کوم خلق په الله ذات باندې توکل کوي هغه توکل کون کو خلقم توکل ولا خلقم دا خاص زینی دا بہترین عادت. نمبر 3 یہ رات کو کم سوتا ہے جو محبین کی صفات میں سے ہیں. سپیڅرا دا شپې ډېر کم سملی کم خوب کوي دا محبین ولا صفت ته یعنی کوم الله سره محبت کوم خلق وی کنه هغه شپې ډېر کم سملی. اور نمبر 5 جب مرتا ہے تو کوئی میراث نہیں چھوڑتا ہے جو پکے سچے مریدین کی علامت میں سے ہیں. سپیڅ کله مرشي دی هغه میراث نه وي چې میراث خلکو ته پاتې شي دکانې پاتې شي کورې پاتې شي بل شی ته پاتې شي مال او دولت پاتې شي. دا دی محبین ولا علامات ته محبین هغه چاته چې الله سره محبت وي یعنی مریدین ولا علامات ته هغه مریدین چې هغه سچ مریدان وي هغه په میراث کې څه نه پرېږدي الله لری کې څه کوم د لګي. نمبر 6 یہ تھوڑی سی جگہ پر قناعت کر لیتا ہے جو متواضعین کی علامت میں سے ہیں. لغو نشی منتے ہم صبر کوي معمولی ونی شی و ټوکړه ټکله دی وروا چول سپی تغم نه د صبر کوي. دا دی تواضع کون کی خلق و علامات ته کوم عجزی کون کی خلق وی دا دی هغه په علاماتو کې رسی. نمبر 7 جب کوئی اس کے مکان پر قبضہ کر لیتا ہے تو اس کی اسی پر چھوڑ دیتا ہے جو رازین کی علامت میں سے ہیں. یعنی سړی راغلو دی هغه په کور باندې قبضه وکړله هغه په ځای باندې قبضه وکړله نو دا هغه سړي ته ورپرېږدي ته بس دی تاوي دا هغه خلق و علامات ته کوم څوک دی الله جل شانه نه راضي وي او دی الله جل شانه نه خوشحال وي. نمبر 8 صفت دادا پسپی کی اگر مکان کا مالک اس کو مار دے اور پھر بلایا جائے تو وہ آ جاتا ہے جو خاشعین کے علامت میں سے ہیں. یعنی وی او بیزته کی بیا وتی چراشه بیا واپس رسی نه دا دی تواضع او د عاجزی کوونکو علامات ته. کوم چا کې عاجزی وي تواضع وي کنه هغه ته لغون ته تنبیه وکي سخت خبره وته کې هغه بیا واپس رسی. کوم چا کې تواضع نه وي هغه واپس نه رسی او سپی کې دا صفت الله جل شانه اچولې. نمبر 9 مالک کھانا کھا رہا ہو تو یہ دور بیٹھتا ہے جو مساکین کے علامت میں سے ہے. یعنی دلته کې مالک لګي خوراک کوي کانا خوري خوراک کوي او د لاړ شي هغه ځکه وري او تناسوي دا نه مسکینان ولا علامت ته. مسکین سړی متسګورو کنه خلق ټیکاله خوري او مسکین سړی راشي الته سیټ ته غلې غونی ودري او سترګې غړي. دا څومره بهترین صفت الله جل شانه په سپی کې خیره. نمبر 10 جب کسی مکان سے کوچ کر جاتا ہے تو پھر اس کی طرف التفات نہیں کرتا ہے جو محزونین کے علامت میں سے ہیں. یو پیر دنا لاړو کنه بیتا کور مور ته نه ګوري هغه بس بیا توجه نه کوي بس څوریزي وي در سره تیری می کې خدمت وکړلو ټیک تک نه درنه لاړم. حسن بصری رحمت الله یی دغه حسلتونه لس سپیکی دي زناور ده او که انسان کې نه راغلو کنه ډیر بهترین صفاتونه دي. الله دې متاسو کې دغه صفاتونه راولي او الله دې متاسو ته دغه صفاتونه باندې عمل کولو توفیق رنسي.